ای افغان ځواکونه دې ته اماده دي چې د لښکرګاه ښار امنیتي چارې پرته له بهرنیو ځواکونو څخه وساتي. ویل کېږي چې اوس عملا له لښکرګاه ښار څخه بهرني ځواکونه وتلي دي او د دغه ښار امنیتي چارې افغان ځواکونو ته سپارل شوي. ویل کېږي چې دا د امنیتي چارو د سپارلو لړۍ ده چې په لښکرګاه ښار کې مخکې له ټاکلې نیټې څخه عملي شوی دی. له بلې خوا نه بیا ذبیح الله مجاهد چې ځان د طالبانو ویان بولي، ویلي دي چې په افغانستان کې د بیا رغونې پروژې د اشغال یوه غیر وسله واله وسیله ده او دوی ورسره مخالفت کوي. زه شاپور بختیار یم او تاسو ته تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په اوسنۍ خپرونه کې راسره میلمانه دي د پوځي چارو کارپو جنرال عتیق الله امرخیل، د هلمند ولایت د مجاهدینو د سولې د شورا مشر عبیدالله زیارمل، او په ولسي جرګه کې د هلمند ولایت استازه جنرال عبدالجبار قهرمان، او د سیاسي چارو کارپو انجینر متی الله خروټه. ټول ستړي مشه بحث بخیر اغلی. قهرمان صاحب، په پیل کې تاسو سره زما څه فکر کوئ چې په لښکرګاه ښار کې څومره به دې ته اماده وي چې دغه چارې په ښه توګه پر مخ یوسي، او دا تر اوسه پورې کوم مسؤلیتونه وو چې افغان ځواکونو ته نه و سپارل شوي چې اوس هغوی ته وسپارل شو په دغه ښار کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو لومړی تاسو او د تلویزیون درنو لیدونکو ته خپل احترامات. زه خپله تقریبا دوې هفتې ولاړم هلمند ته چې د نورو ټولو ماتو ګروپو د لیدلو په څنګ کې مې پر دې موضوع، چون خپله هم د یو منصبدار په صفت او یو وخت خپله داسې یو څوک وم چې د دې مسؤلیت په انتقال کې مې یو معین رول بازي کړی، نو دا راته دلچسپ و چې زه هلته باید ځان پوه کړم. نو بیا چې دوې هفتې مې هلته کمه مطالعه وکړه، بیا راغلم دلته ډاکټر صاحب اشرف غني سره هم کښېناستلو چې د دې یو ضرورت دی، د تم پیشنهاد وکړي چې یو سفر باید ولرو هلمند ته. د امنیتي سکتورو د مرکز مسؤولین هم باید واوسېږي، او هلته باید د ملت نمایندګان هم ټول برخمن وي، د دې چې پر دې باندې در نږدې که چیرې بعضې کمبوتۍ و کاستۍ وي څوک په دې وپوهېږي، یو بل ته سالمې مشورې ورکړي. نو بیا مو دوهم سفر وکړي ولاړو. نو زه خپله د امنیتي مسؤولینو سره په تنهایي ډول په جلساتو کې ډېر همه جانبه پر دې مسایلو وغږېدم. تر اوسه پورې چې څه سوي دي په امنیتي چوکاټ کې بالکل د تایید وړ دي، او د راتلونکي دپاره چې دوی څه پروګرام لري یا پلان لري د ځانه سره چې هغه ماته توضیح او تشریح کوي، هغه تر ډېره حده پورې ماته دا اطمینان راکوي چې نه تنها موږ د ښاروالۍ د مربوط ساحې د انتقال دپاره دا زموږ قوتونه امادګي لري، بلکې که حتی ضرورت سي هغه دوهمه مرحله چې په راتلونکي کې باید بعضې ولسوالۍ هم دوی په بر کې ونیسي، دا توانمندي هم د دوی سره موجوده ده. دا ولې موجوده ده؟ دا د دې ارګانونو امنیتي سکتورونو ترمنځ یو ډېره قوي همغږي دوی ایجاد کړی. یعنی زه خپله په ډېرو کومو مواردو کې د دغسې یو حالت سره مخامخ سوی یم، حتما به په تکتیکي لحاظ باندې د خلکو ترمنځ بعضې اختلافات به وه، دا د رالي کې دا زموږ په کوم نظام کې چې و بیا دغه راوروسته، ولې یو ښېګڼه چې ما په هلمند کې ولیدل د دغه امنیتي مسؤولینو ترمنځ ډېر قوي باور فضا ایجاد وه. یعنی اماده دې ته چې دغه چارې اوس ښاغلی قهرمان، اصلي پوښتنه دا ده چې په لښکرګاه ښار کې، یعنی په دغه ښار کې کوم مسؤلیت و چې مثلا پولیس او اردو نه درلود هغه بهرنیو ځواکونو سره و چې اوس دوی ته انتقال شو چې مثلا ته ته د انتقال پروسه ووایي؟ دا اوس تقریبا هم دا اوس پیلن هم که سړی د هلمند د ښاروالۍ مربوط ساحه کې یو مطالعه وکړو، دا اوس هم پیلن په باباجي کې انګلیس قواوې پرتې دي، دا اوس هم د ساحې څخه کاملا نه دي وتلي. د دوی سره د ښاروالۍ په ساحه کې هغوی په بعضو مواردو کې مثلا خوشکاوې طرف ته یا د نارسراج طرف ته یا بل استقامت باندې چې به په ښاروالۍ په ساحه کې کوم عملیات پر دوی فشار راتلل، د دوی سره خارجي قواوو همکاري کول، حتی در هوایي حمایې پورې په ډېرو مواردو کې دوی، یعنې له دې نه وروسته به یې نه کوي دغه حمایه؟ د دې په ایسته نو تقریبا خو د مسؤلیت د انتقال پر اساس باندې نور دا مسؤلیت افغانانو ته انتقالېږي، نو په دې لحاظ باندې دوی ته نور حتی ضرورت نشته. دا نو په دې معنا ده ښاغلی قهرمان چې له دې نه وروسته سره له دې چې د لښکرګاه ښار امنیت ساتي، نو په باباجي کې مجبور چې د انګلیسانو امنیت هم افغان ځواکونه وساتي، ځکه مسؤلیت دوی په غاړه دی که هغوی باندې برید کېږي نو مجبور چې دوی لاړ شي د هغوی دفاع وکړي، ځکه نه هغوی مسؤلیت نه لري. کېدای شي اصلا دغه شپږ میاشتې چې شپږ هفتې چې راتلونکي پاتې دي، په دې وخت کې په هغه ساحه کې چې کوم قواوې دي، کېدای شي هغه هم د هغې
ساحه څخه یعنی کومه وزي شاید دغه سیستم سره مخامخ شي افغان ځواکونه نو افغان ځواکونه زه باور لرم چې دوی په شاروالۍ په مربوط ساحه کې مشکل نه لري نور بله دوی سره کافي قوت ورسره دي دواړه اړخیه مالي دقیق مطالعه کړل امي کیفیت امي کمیات دواړه کافي دي او ښه مدیریت دي اصلا دلته مشکل په دې کې دی دا ټول د بعضو ځای کې چې موږ د مشکلات سره مخامخ کېږو شبر جانه په ډېرو ځایو کې موږ مدیریت نه لرو د دوی مدیریت په کومه کچه پورې تر کومې کچې رسېږي دوی مدیریت هغې دفاع وزارت وزیر او کورنۍ چارو وزیر پورې رسېږي چې لوړ راخېږي خرابېږي زه د هلمند دا نه پوهېږم چې څنګه دا خلک تصادف داسې جوړ سره راغلي دي خو دا خلک داسې دي په اصطلاح باندې چې د امنیتي مسؤلین اکثریت په اصطلاح پکت د دې په محور باندې چې دا وطن کې باید هغه خبره در شخصي خبرو سره تیر دغه درې اوس قومندانې قول اردو قومندانې څارندوی رئیس امنیت مثال بعضې کې تا ته دې ځای چې خدمتي هلته ورغلي دي د دې ټولو ترمنځ واقعا یو ډېره ښه فضا یعنې موجوده ارګانونه هلته سره همغږي دي پکت هلته موږ یو مشکل عمده لرو ما د جناب والي صاحب سره هم دا موضوع مطرح کړل چې زموږ په ملکي سطح کې خدمات ضعیف او خلکو تر انتقاد لاندې دي حتی د غلا تر کچې پورې د ښاروال نه په لویه کچه شکایتونه مثلا په نورو ارسو کې ما والي صاحب توجه دې ته راوګرځول که تاسې غواړئ چې ماپک راووزي او یو موډل رامنځته کړئ تاسې د دغه نظامي خلکو د زحمتونو سره په څنګ کې دغه ملکي ضعف هم ورسره را اصلاح کړئ زه امیدواره یم چې هلمند به یو موډل وګرځېږي و ټول افغانستان ته یوه شی به موږ ثابت کړو چې په افغانانو کې دا توانمندي سته ولې دا زه تاسې ته په سرات د هلمند د خلکو د یو نماینده په صفت زما د سترګو لیدلی حال او دا توانمندي ان شاء الله چې بیت ګرځم جنرال صاحب فکر کوي چې اوس دلته دا مطرح کیږي چې په لښکرګاه ښار کې امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپارل شو مخکې له دې نه شاید چې په دې ښار کې امنیتي اوضاع شتون درلوده مثلا د تلاشي مسؤلیت دوی په غاړه وو په ښار کې ترافیک او نور امنیتي ارګانونه کار کولو اوس په څه مسؤلیت دی چې دوی ته وسپارل شو چې امنیتي چارې دوی ته وسپارل شو خو مخکې هم دغه چارې دوی په غاړه وو که نه وو بسم الله الرحمن الرحیم وری امنیتی چاری خو زیات به ودنه لري یو داده چې د مخالفینو په مقابل کې دوی به امنیت ساتي د هغو تعرضونه یا د هغو به دفع کوي دا یوه برخه ده دویم د خلکو امنیت ساتل دي چې په هغو باندې د هغو حقوق تامین سي په هغو باندې څوک تعرض ونه کړه غلاوې نه وي سړی مړ نه سي تښتونې پکې نه وي دا مسایل ټول په امنیت پورې اړه لري امنیت معنا د دې نه لري چې موږ د طالب په مقابل کې وجنګېدو بس دا نوره ساحه له ما نه پاتې شه نه اصلا دا نوره ساحه ده که چېرته په واقعیت سره څه رقم چې قهرمان صاحب هم ویلې دلته ضرورت د چه لیده کېږي خلک له امنیتي قواو سره څومره همکار دي اصلي خبره دلته چې خلک د لشکرګاه څومره له امنیتي قواو سره همکار دي دویمه خبره ده چې امنیتي قوتونو خلکو سره څنګه تفاهم پیدا کوي او د خلکو زړونه څنګه په لاس راوړي دا بله خبره ده او دریمه خبره دا ده چې د خلکو د خدمت د اړتیا کومې اړتیاوې چې خلک لري دوی څومره پوره کولی سي یعنې ملکي خلک لکه ولایت وغیره وغیره و نظامي ارګانونو تر څنګ ملکي اداره ملکي اداره دومره څونه د خلکو هغه اړتیاوې پوره کولی سي یا د خلکو په اصطلاح اوښکې ورپا کولی سي او څلورمه خبره دا ده چې دغه انګلیسان چې نن راوتلي یوې خواته سوي دي که چېرته یو حالت په لښکرګاه کې پېښېږي اوس خو دا فتن یوه خبره ده چې ووته دا خو دستي په دستي دا کار نه کېږي چې دا دستي به دوی وځي هغو د به حملې کوي داسې خو نه ده دا خو هغو دوی هم ځان ته پلان لري مقابل لوری هم داسې نه ده چې هغه ویده ده هغه ویده نه ده هغه وخت ته ګوري زمان ته ګوري او وضع ته ګوري چې وضع به کوم حالت کې ده آیا دغه خلک بېرته له دوی سره کوم کومک کوي که نه کوي که ضرورت پېښ شي ځکه چې موږ هوایي قوت نه لرو او هوایي قوت په جنګ کې ډېر ضروري یو شی ده لازمي یو شی ده اصلي ضربتي قوت هغه ده دغه مسایل که چېرته درست څېړل سوي وي درست په نظر کې نیول سوي نو امکان د دې شته چې د امنیت وساتل سي خو که چېرته داسې وي لکه مارجه کې چې مثلا عملیات وسو
قوتونه د غزا د طالبان هوتل او په سبا باندې خلکو ناری ویلی چې بابا غوډی له خلکو څخه دلته من خو ډیر نه امن یاستو په موږ باندې تعرضونه کیږي د موږ کوروته خلک راځي په موږ باندې ظلم کیږي موږ باندې استبداد کیږي دغه حالت پیښ نسی موږ خو له دې حالت راغلنن خو که څومره موږ آمادګی د حواله ورځ ده اولی ورځ دی اولی ورځ په هر حالت هر چیرته وي ډیر دقیق دی ولی دا چې یو هفته باد چی کیږي یو میاشت چی باد چی کیږي شپږ میاشتې باد چی کیږي دا ډیره مهمه ده دا هغه وخت بیا کیدای سي چې ملکي خلک یا عوام خلک څومره د موږ قوتونه قبلوي څومره د هغو سره همکاري کوي ځکه په نظامي لحاظ ګورئ د یو شی ده که چیرته تاسو په ځمکه باندې تعرض کوئ تاسو مخکې له مخ نه پوهیږئ چې دغه خلک که زه دا ځمکه ونیسم دا خلک ما مني که ما نه مني دا ډیره مهمه ده په عسکري کې ډیره زیاته دغه منطقه چې زه اوس اشغالوم دلته به سره کومه همکاري شته زه د خلکو ور د تایید وړ یم که نه یم دا ډیره مهمه ده که چیرته د موږ امنیتي قوتونه دغه درایت په ځان کې پیدا کړه او له خلکو سره وکولی شي چې دغه تعاون وکولی شي د دوی سره همکاري د دوی جلبه کړه ځان ته زه یقیني کامل لرم چې هلته دښمن داخله نه شي کولی ځکه چې هغه څوک چې راځي خو د خلکو په کورو کې دي اخو داسې نه ده چې په بیدیا کې به وي بیدیا خو نه دي په دې شرط یعنی د خلکو همکاري ضروري دا ده چې موږ امنیتي قوتونه که دغه اصل په نظر کې نیولی دا اصل چې له یوې خوا د خلکو همکاري ځان ته جلب کړه او له بلې خوا دولت وکولی چې خلک حمایه کړه او د خلکو هغه ستونزې چې دي لامقل 50% خو یې ورپوره کړه نو یقیني کامل ده چې دا امنیت به هلته وساتي ښاغلی امرخی اوس تاسو شک لرئ چې امنیتي ځواکونه به ونشي کولی چې دغه ښار امنیت په یوازې توګه وساتي زه یو شک ته همیشه په تشویش کې د موږ امنیتي قوتونه داسې دي چې هغه ویشل شوي قوتونه دي ویشل شوي په دې معنا دي چې د ژبې په لحاظ د سمت په لحاظ د قوم په لحاظ د تنظیم په لحاظ وغیره وغیره دونه چې دوی دولت ته وفادار نه دي لکه چې اشخاص و افرادو ته وفادار دي هغه چا چې دوی مقرر دي دا په لوړ پولي کې درته ښیم سرباز نه هغه څوک چې په مقام کې دي هغه د دولت امر ته دومره اطاعت نه لري لکه هغه چا چې د ده واسطه ده او شاته یې ولاړ ده او د قدرت په اثر باندې دی هلته مقرر شوی دی هغه ته ډېر وفادار ده په دې اساس باندې دویمه خبره دا ده چې یو تعداد خلک دي چې هغه په فساد اداري باندې اخته دي یعنې په رشوت اخته دي که داسې اشخاص او افراد ډېر زر اخیسته کېږي د مخالف طرف نه ډېر زر اخیسته کېږي یا د پیسو په واسطه یا د واسطې یا د بل یا د ارتباطاتو په واسطه باندې دغه مسله د موږ په امنیتي قوتو کې ډېره حاد ده دغه مشکل که موږ ته نه وي نو د ښار ساتنه خو کوم مشکل ډېره مننه کوم جنرال صاحب انشاءالله ګرځم ښاغلی خروټې که چېرې اوس هم شک شتون ولري چې ګواکې افغان ځواکونه دوی ته اماده نه دي چې د یو ښار امنیت ونیسي بیا په لسو کلونو کې یا چې دوی باندې مثلا مصرف شو تر اوسه پورې بیا موږ ویلی چې ملي اردو شتون لري یا ملي پولیس شتون لري که دوی ونشوي کولی چې د یو ښار امنیت وساتي یا ونیسي شاپور جان زه په سر کې خپل سلامونه وړاندې کوم ډېره زیاته مننه اگر چې دا یو بحث نظامي بحث ده اکثر جناب متخصصین نظامي ناست دي چې په جګړه کې تخصص درلوده خو د سیاسي اړخ نه چې زه وګورم مطالعه کوم افغانستان تر څه وخته پورې خارجیان د خواه وساتل سي ګوری افغانستان د افغانستان خلک آزاد خلک دي آزاد منش خلک دي تر دغه نه پوري چې دا دیش کله د دیش کله نه زیات جنگ د جګړه د پدیده چې موږ هیڅ خارجي سلطه په خپل ځان نه د منلو نه منو نو بینان آخر الامر مجبور کیږي چې باید خپل خاور نه خپل دفاع وکړو دا چې اوس دا توانایي زمونږه اردوی ملي او پولیس ملي لري نه لري باید مجبور سی ویل لري پیدا کی هغه حالت چې جناب جنرال سویل چې زمونږه ویشل سوی اردو د واقعیت ده کدا ویشل سوی نه ملي او د افغانستان اولیا منافع نه دفاع وکړي د انګیزې په اساس دفاع وکړي زه فکر کوم چې زر تر زره مخکې له 2013 نه به دا ټول افغانستان سراسر د ملي اردو ملي پولیسو لخوا نه په حساب حمایه کیږي یا ساتل کیږي بدبختانه تر دغه اوسه پورې هم موضوع د زبانه مسایل دي سمتی مسایل دي قومي مسایل دي هر څه دا معنی چې بیا هیڅ شتون نه لري چې دوی دا چاره نه بعضی اوقات ګوري مجبوریت بعضی مجبوریتونه سره په دې وادارایي چې دا مومنی په تور د مثال اوس نظامیان ناست دي مخکې خبرې کول بیا هم مزرعه دوی نه غواړم چې موږ زه ګورم یا موږ ته متوجه درې څلور خط دي وخت یو ولایت یا ساحه ساتل کی یو خط کې یو قوه پروت ده دوم خط کې دوم دریم او دوم قوه دریم کې خارجان پروت یو څلورم بیا وایي قوه زه فکر کوم مدافع کوي دای چې پوسی دا ملي اردو یا ملي پولیس چې شاته ماته بل پښتیوان نسته
مثلا په تور مثال دا ډیر ساده او غږی سړی جنگ جګړه کې ولک ستازوی جنگ کې ستازوی باندې خود از موږ زمون بچا سره شګوري پلار ور سره ولار ده هغه بخې جنگ کې کوي شاته پلار نست یا بل نست هغه سم جنگ دی هغه کې ګورو ما نه سوک دفاع نه کوي دفاع نه کوي یا به تیخته کوي یا به سم تر اخره ورځه خبره خبره فکر نه کوي چې هغه باغه اردو وی چې د مکلفیت په اساس باندې عسکر یلته شتون لري فکر کوي چې دلته په یو عسکر باندې یو سیمنصب باندې فشار راشي خو څه دریشي باسي زیته نه وي چې څه ضرورت نه لري پرون فیصله اوسو په پارلمان کې فیصله نن مونږ ووریت مطبوعات لري نه چې د عسکري مکلفیت پاک له طرز عمل جوړ شو زه فکر کوم چې شاید دا مسله عملی سي دا په مستند دیغه کینول سي او تر هغه پورې چې د اساسي قانون مواد په مکمله توګه چې او ماده هم د عسکري مکلفیت عسکري موسم دند چې په ځوانانو باندې په هر افغان باندې چې افغانستان نه تذکره اخیستې دا مکلفیت د اجرا نه کې زه فکر نه کوم دا اردو یا ملي پولیس د سمتي او ژبني او منطقوي دغه خلاص یو وخت چې خروټ سپتاسو اشاره وکړه چې تر ټولو مهمه انګیزه ده چې وی لري انګیزه ده چې له خونه ورکړل شي مثلا په بارنیس واکونو کې لیدل کېږي چې حتی یو شاهزاده راځي په هلمند کې د انګلیسانو هلته مثلا څه موده د خپل عسکرو سره تیروي تاسو تر اوسه پورې لیدلی چې د کوم وزیر زوی یا ورور په اول خط کې لاړې حداقل لس ورځې له خپلو عسکرو سره تیر کړی وي ګورئ بدبختانه زمانی چې په دې ملک کې جنجالونه پیدا سو جنجالونه په دې مانا چې همسایګانو مداخلې د زمینه مساعد سو هغې نه وروسته د افغانستان د خلکو تر مابین دغه مرض یا دغه شی پیچکاري سو چې هر ډلې ټپل یا هر تنظیم هر سیاسي ګروه رهبران د هغوی زامن به ولي نعمتان او هغوی به له شاهزادګان غوندې دغه کې ځوان کو او د دې ملت بچی او بیچاره او مظلوم ملت به تبا کېده به اول خط کې به مزل کېده او ټول مشکل کارونه به مخته بیول نو تر دغه نه پورې مغه تکلیف مرس پاتې ده تر هغه پورې چې خلک ملي احساس پیدا نه کی خلک سره میسي ملي احساس پیدا نه سي او افغانستان نه پر کار وکونونی کی یعنی افغانستان ته مجموع یو واحد افغانستان مطرح نه ز فکر نه کوم چې دا تاسو مخکې شرایط چې افغانان آزاد منش خلک دي او ازادي غوړي خوخوي کچیر دا فکر دوی سر کې وی یوول دغه مسائل څنګه نه پریدي تر تو پورې وو شي کول چې د دوی په باور چې افغانستان یو آزاد هیواد وي د دوی لپاره شاپور جان وګوره هغه زبان نه چې زمونږ په جغرافیایي سیمه کې جغرافیایي منطقه کې هغه هیواد په نام د پاکستان زیږیدلی یا پیدا شوی ده پاکستان هیڅکله دې ته اجازه نه ده ورکړی چې افغانستان کې یا په دې ګاونډي کې یو سم ملک یو سم هیواد یو سم حکومت یو سم سیستم سم نظام ته حاکم اوسي دا علت هم اساسي روښانه ده دلته اوس افغانان چې دغه حالت ته راغلي دا د افغانانو ګناه ده هغه یو تعداد محدود اشخاص افراد گناه ده چې د همسایگان و د اولیا منافع په خاطر استراتیجی اهداف و د تطبیق په خاطر تر دغه ننه پورې هم په مقامو کې موجود دي او د همسایگان د منافع د په خاطر ته کې دفاع کوي نظام یا حکومت کې چې قوي حکومت شتون ولري او داسې حکومت وي چې د خلکو اعتماد ور باندې وي فکر کوي چې یو ګاونډي هیواد کولی شي دلته نفاق واچي یا در بدر حکومت ولري ګورې شاپور جان هم دا اوس مونږه کوشش کوو چې یو قوي حکومت قوي نظام جوړ کړو خو بیا هم همسایگان مون پرې نظام جوړول لپاره هم دا اوس پاکستان ته اشاره وکړه خغل خروټه فکر کوي چې پاکستان به وګوري چې د پاکستان ترڅنګ هندستان کې یو قوي حکومت موجود وي ان دا خو هیڅ کله نه غوښته اما څنګه په دې باندې نه توانی چلته لاس وو یا عدالت اصلي جمله د لنین غن خطا نه سي اصلي تسلسل وګوري فعلا افغانان د سي فکر کې بعضي افغانان سره د سي مفکوره ده چې ګویا دلته ایواز اشغالګر پاکستانیان دي چې طالبان په وخت راغلي او موږ اشغال کړیو یو تعداد افغانان نور بیا وایي چې اخواته چي دي هغه وایي نه اشغالګر نه خلک دي چې راغلي دي یو تعداد نور وایي اشغالګر هغه روسان چې تر هغه تر سوچ دغه مفکوره لمای زلال نسی چې هر خارجي ایواز چې راځي د ایواز ته هغه اشغالګر ده که پاکستانای ده که انګریزای ده که روسای ده که امریکای ده دغه مفکوره له منځه لاړ نسی دسې نسی چې ولا دغه زما د منافع ساتون کړي امریکا هم د اوس مثلا د چا منافع ساتي زه فکر نه کوم چې دو امریکای به د قهرمان سه بادیګار دي یا د دې بلند منزلونه و ساتي یا با امریکایان لاړ شي به د دې بلند منزلونه سه د کرانه پات کیږي یا د چلند پات کیږي یا د جنرال سه د یاقوت لاجورد مدنونه چې نیم استل دي نیم نور پات کیږي ور نه کړ امریکایان لاړ شي وګوري د هغه مشکچا چې مشکلات دي ذاتی مشکلات لري مخالفین سره یا مثلا حزب اسلامي سره طالبان سره هغه دغه په بلال شروع کړی دي او دا وطن نه جوړیږي د قصیدي دا باندې سي دا باسي سي هغه غوړي چې دغه پروسه وګدسي نو زه نور افغانان د کچې مونږ او تاسو مشکلات منګه غالو جنجالونه منګالو وګز منګ نسونه دي کور منګ نه لرو کرای کورو کې منګ ګرځو امنیت زمنګ تامین نه ده هغه فقط او فقط امریکای زما استاد شاپور سم امنیت نساتی
امریکایی د طالبان امنیت نساتي امریکایی د غرونو کې درګت د دوی د ابراپرونو په اساس د جنگ ګرمي کې اوس د عامل د جنگ دانه ده چې واز عامل د جنگ مخالفین دولت اسلامي افغانستان د راغله جنگ هغه ته پټرول شي د مابین هم لاسونه دي اشخاص افرادي دغه مفکوره تر هغه پورې چې لمای زلون سي ګوري اوس د سولې علي شورا خپل کار شروع کړی ده نن دغه اولين جلسه د کمیسیون د لوی جرګې د اولين مجلس کې هغه یو چې لاسونه دي امدي دغه شایته سبوتاش کوي ام دې دغه ګوتې پرې کې وایي چې دا دولت مسوال مخالفین کوم شین چراغ نه دی خو چې مونږ خبرې کوو په دغه شرط باندې دغه کسان دی نیوي دغه کسان سره خبرې کوو دا غوي دریزم فقط مغه یو شی دی نو او ګورې زمانی چې د دې خونه شین چراغ وو سرته رو خونه سوي د ضرورت د لوی جرګه یا صلاحیت د لوی جرګه یا په جری لوی جرګه کې چې کوم کارونه کیږي چې غو د اساسي قانون تعدیل هم ده دا د لوی جرګه نه دا ویل کیږي چې د لوی جرګه د یوازې د امریکای سره ستراتیژیک تړون باندې خبرې کوي خو وخت چې لوی جرګه سو لوی جرګه کې ټول مسائل مطرح کیږي د ملت ټول نمایندگان راځي کې نه تنها ستراتیژي مسائل هغه موضوعات چې د افغانستان اولیا منافع کې مطرح یي هغه مسائل چې حکومت یا پارلمان نوش کوله چې غل کې شمول د تعدیل د اساسي قانون په موادو کې تعدیل مطمئنه ده مسایل به کې مطرح شي زه فکر کوم چې هر کار یا هر عمل چې کیږي د اساسي قانون پر بنسټ کیږي اما حکومت تر اوسه نه دی ویل چې دغه مسایل به کې وڅېړل شي او د حکومت او د نړیوال ټولنې شرط مخالفینو سره مدا ده خبر لپاره چې د افغانستان اساسي قانون ومني په څه فکر کوي څنګه به د قانون کې تغییر راشي تک تغییر راشي خو موږ چې جناب شاپور جان ورو موږ چې دا کتابو کې لوستې ده او میډیا کې ګورو به شان موږ تر اوسه د سیمه متوقع یاستو د سیمه توقع لرو چې هر کار باید د قانون په چوکاټ کې وسی وخت چې مصرف کیږي وخت چې د خلک قتل کیږي وخت چې د جرګه دایریږي زه فکر کوم چې د جرګې اصول مراتب او خلک خروټې دا غلو جرګه نه ده چې په اساسي قانون کې راغلي د چالت صلاحيت پکې دا دی چې اساسي قانون تعدیل شي دا انانوي جرګه ده دا هغه صلاحیت نه لري چې اساسي قانون پکې تعدیل شي چې دقیق وګورو د اساسي قانون د شپږم فصل پر بنسټ د 113 نه تر 115 مادي پورې په وضاحت ویل سوي دي چې لوی جرګه یو لو کې ځای کې لیکل شوی دی چې لوی جرګه تعدیل د مواد د قانون اساسي صلاحیت لري لوی جرګه لري اما دا انانوي جرګه ده دا جرګه نه ده چې په اساسي قانون کې چې غلط فهمي ونی سي دا زمونږ انانوي لوی جرګه ده انا نه ویلو جرګه جرګه نه دی ولسمشر ویل چې په قانون کې دی شاپور جان اورونه په 1118 کال کې اولين انا نه ویلو جرګه چې جوړ شو چې افغانستان نومي خراسان نو وړو د افغانستان اما خغله خروټه بخنه غوړ ماغه ته پیر دا او چې هغه وخت کې دغه جرګه په قانون کې ځای نه درلود اوس دم دی لپاره په قانون کې ځای لري کله چې په قانون کې ځای لري د دې ترڅنګ بیا نه وی جرګه څه معنی جرګه باندې دومره لړ نه شو ګورې دی هغه جرګه تداوم دا جرګه ده هر جرګه چې دایر سوی ده روس لغینه د امیر امان الله خان په وخت کې دنه شاپ وخت کې او په سيتر ست نجيب الله وخت پورې او غینه ورسته دي مجاهدين خو اول وخت کې الحق الحق چې دغه شورا جوړ کړ جرګه جوړ نه کړل نو بینان دغه ټول مسائل چې کو تداوم دي مغه جرګه دي او هغه مسائل چې پکې مطرح کیږي د جرګه مفهوم د افغانستان برداشت ما دا شو تاسو د خبرو نه چې افغانستان کې ستونزې ډېرې دي په امنیتي قواو کې ستونزې ډېرې دي دا په دې معنی چې دغه چاره به خبر مخ لاړ نشي نو دغه ستونزې چې تاسو اشاره وکړه چې په پراخه کچه باندې شتون لري وخت چې د ملت نمایندگان غوښتل کیږي د لوی جرګې ته په حدود د هغه نمایندگان چې د پارلمان یا د شورا ملي شورا او د مشران جرګې او ولسي جرګې تعداد نه دقت تعداد زیات دي سپینګیر متنفذین مجاهدین قماندانان دا ټول غوښتل کیږي زه فکر کوم په قوي احتمال ټول مسایل د افغانستان د مطرح کیږي اما یو شی بل خغل خروټه چې یو متل دی یار څوک چول فیل اخلي بیا اول ورته کوټه جوړي بیا فکر نه کوي چې اوس نو په دې معنی چې فیل اخیستل شوی دی کوټه به ورسته ورته جوړيږي ځکه ستونزې لا حل شوی نه دي امنیتی چارو د سپارل لړۍ پیل شوه هغه سمانه نو ورکوي دی یو اساسي مشکل دا د وخت چې د انتقال پروسه ادامه لري د انتقال پروسه شروع شوی د انتقال پروسه کې چا سره د چین انتقال مسله ده دلته د مطرح چې ده د مخالفینو موجودیت د مخالفین باید خپل مخالفت نه ناس وقلی د افغانستان حاکمیت سره یو ځسی یا تفاوت معاملو کې هر شي چې به ورسته معلومي کې هغه ستاسو خپله پردي اوله پرده ده فعلا چې مونږ ګورو دغه لوی جرګه کې فکر کوم ټول مسائل به مطرح شي تاسو دغه ټول سوالونه به مونږ ان شاء الله حل کړو خغله زیارمل تاسو راځم څه فکر کوئ چې اساسي ستونزه بچي د افغان ځواکونو پر مخ پلمن ولایت کې وي څه دی هغه څه کوم غټه ستونزه ده چې دوی به ولري ستونزه خو دوه میاشتې مخ کې موږ د هلمن ادارې دې ته تصمیم نیولی وو بله چې دا واک موږ تر اوسه پاره او موږ جبره کولای سو
په دې اساس باندې چې موږ سابقه جادي کمانډانان چې یو ولسی خلک چې هغه ټوله محلي پولیس مزین جوړ کړل په مرجی کې مثال په نادالی کې په ناوی کې نو هغه محلي پولیس د وطن د خلکو سره امرغ وسوله هغه موږ ملي پولیس چې دي هغه ټوله تربیه شوي دي یعنی پر هغه سره دونه اخیستې دي پر هغه موږ وظیفې ته سپارلې دي او ملي اردو چې دي هغه هم دغسې اکاډمي ویلې به راغلي دي نو موږ دا محلي پولیس چې دي په ولسوالیو کې هغه د ولس سره همکاره دي خپله ولسي خلک دي هغه کور والا دي دا موږ محلي پولیس کړه څوک اربکیان بولي څوک محلي پولیس بولي دا مو دغه کړه نو اوس نو چې ملي پولیس هم تقویه شي ملي اردو هم تقویه وي محلي پولیس هم څنګه کې وي او نور موږ ضرورت ورته لرو داسې نه دي اوس دوه میاشتې مخکې چې موږ ته وخت سپارلی موږ دغه درلودې خو داسې و چې موږ په هغه وخت کې د محلي پولیس جوړ کړي نه وه اوس جوړ شوي دي اوس هم طبعا مشکلات موږ ولرو کم به وي په ملي پولیس کې به وي په ملي اردو کې به وي که متعد تجهیزات و د نورو شیانو لرو به مګر تا مثال ته دوه میاشتې مخکې او د اوس ډېر فرق هلمند کړی په دې خاطر باندې چې موږ پخوا هوایي تلو د هلمند د والي صاحب سره به ولسوالیو ته د مرجی ولسوالۍ ته به تیاری کړلو او د نادالي ولسوالۍ ته به تیاری کړلو ګرمسل ته به تیاری کړلو سنګین ته به تیاری اوس مو موټرو کې مرځو تاسو معلومه کوم تلویزیون درسنی د لارې تاسو ګوري دا ته نو څه خو به خغله زیرمل داسې نه کیږي چې د حکومت ډیره توجه د لخرګه خارته وي ولسوالۍ ته نه پاتې شي امنیت خراب شي یا نه دا کیږي اول موږ د هلمند اداره چې د ډیره سالمه اداره ده ډیره شام ژغل لري د محلي پولیس سره او د ملي پولیس او ملي اردو او د زمون د هلمند اداره چې دا ډیره شام ژغل لري د ولسوالۍ سینسي په شهر کې دکې دا که شهر دی په راو په شهر باندې کلابند شي ولسوالۍ خو نه ده لاس وځي ولسوالۍ ټول د کړي دي پسان برغلي ولخرګاته ولمنته برخرګا واک مجور مستوا تاسو په نظر کې چیرې خارجي ځواکونه په لخرګا کې نه وي وس لخرګا نه وځي په کوم ځکه ضرورت دی چې دوی به تمال تلاش دی راشي دوی خود لخرګا سو وځي هغه خار نه چوزي چې ته بدل شي چې بس خو دې په پټي ته مثال یا د دې ځای سو وځي او بل ځای ته وځي پټي ته خار په منځ کې د خار نه لري یو ځای ته خو بیا هم دونه وته نه ده چې زه وسوم چې به خزیاته ودلې خو دوی ځای چې دی د پټي چې دوی هغه چیرته ویل چې د ولسوالۍ د لشکرګاده بعد منتکو سره ټول برابر دي پټ ته په دغه ځای کې وي خو د دې چې موږ سره بنور امر سره نه کې موږ خپل تکوي یو تکوي ملي اردو ملي پولیس محلي پولیس دا ټول خپل تکوي دي نو موږ دې ضرورت نه لرو یو مې دوه مشتمل کې موږ دغه تامه دي درلو یو یو نیو کچار وخت کې په دې باندې چې ګواکي مخالفین همیشه سرحد نه دی خواته وړي راځي پریدونه کې بیرته زیه ما خواته ما خواته تشخیص کیږي ولی نړیوال ځواکونه دا غوښتنه نه کوي یا دغه موافقت سره نه رسیږي چې لخرګا خان تاسو زی لاړ شي په سرحد کې پریوزي چی حالت تاسو ټینګ کې نور دی خواته پری دی خارجانو په هغه وخت کې په سرحد باندې دوی کمربند چولې وو دوی عملیات کړی دي د برمچی چوټو برمچی په منځ کې کې په هغه ځای کې دوی ډیر لسرابړنم کړی د خارجانو هغه ځای کې دوی عملیات کړی دي نه عملیات نه منظور دانه چې عملته پریوزي څه کوي مثلا دوی کله خارګا کې نه سي خو عملته دي هغه باندې به تاسو دې ورته نه سي نه چورته وای چې مثلا تاسو باید لاړ شئ سرحد تاسو غوښتنه وکړئ ورنه چې زه لاړ شئ هغه ځای ټینګ کړی دا زه مونږ ته پری دی موږ نه دی ورته ویل دروس په دې خاطر چې موږ خپل تکبیه یو تاسو په نظر هلمن چې دی اصلا ناسی پزری کوم زینه دی کوم ولسوالۍ نه دی کوم سیمه نه دی څنګه نه سم مثلا هلمن ولایت ګواخ کوم سیمه نه ډیر پیخي کوم سیمه نه مخالفین راځي حمله کوي چې ما سیمه ته باید ویلار شي د سې چې د مرجو ولسوالۍ په امنیت کې د ناوی ولسوالۍ په امنیت کې د ګرمسیل ولسوالۍ په امنیت کې زموږ وسې نه امن ولسوالۍ دی د شو ولسوالۍ ده چې باغ کې څوک ستنه او خلک تل د ټوله خانشین ته د شو دغه سی ورېګ دی او یو د باغران ولسوالۍ ده چې حالت دولت حکومت نه لري هغه ځای کې نور دی خو ته مساکلای کې په مساکلاو په کجې کې وو په سنگینو په ټوله ځای کې دولت حکم دی شپرا حکومت لري یو نیو کچ مخکې د مساکلا په خوانې ولسوال کول انګلیسان باندې چې ګواکې ویلي سین تر غاړه به طالبان نه سودی غاړه به دوی غږ به ورته نه کولو په څه وخت کې هغه هغه مغه مخ خبره و دا اوس خبره نه ده اوس هلمند حکومت ته ول چې پارک میاش په میاش کې پارک د مور یو میاش دوه میاش مخ ته دغه ته ماده کې درلو چې وای د مور هلمند والي صاحب په مجلسو کې ویلو مور بناس چې مور د ته ماده چې مور توک راوس پري او مور خپل ځان سره کول هغه له زیارمل تاسو په ویل چې تاسو په هلمند ولایت کې د مجاهدینو د سول د علي شورا مشر یاست یو څه فکر کوم د سولې د علي شورا یو اداره عمل تشته ستاسو اداره د هغه سولې کمیټه هغه سولې کمیټه د مور د دولت سرپار بخښ کې همکاري د مور شورا چې د مجاهدینو د سولې علي شورا چې د دولت سرپار مجاهدینو نور خلک په خپل شورا کې منې کته مجاهد نیوي
ورتوک مجبور بیا ولی ده هلمان ولایت سول دالی شورا نم نگده چی یه واسه مجاهدین دا سبت رجیستر د مجاهدون پنام خونه رجیستری جی د سول دالی شورا پنام سبت رجیستر دی اینوان د مجاهدین دی د مجاهدین د سول دالی شورا د دی راهبری چکی او ایمایت چکی اما جام استودیا کی د شورا چی د سلور کالی چیش د شورا پلمن کی موجودت لری با یا مشیری احمد زیام استود کی بله او مشیری دیکی رابری دیکی مردم خانه تولشان بدو پس تی هدف است استودی چی باید مرد داده دخپل از وطن دپاره خدمت تی خپل وطن که آمن راوسلی او خپل امنیت راوسلی نشیتو کی کم ولی پسولی کی پنزش پیت پساد وطن نشیتو کی کم سی ویدی ده تالبان پر اوران دست استود شورا دری استودی باید تالبان سر خبری میشی تالبان سر خبری میشی خبری مرور سر کردی دی و سر کردن استودی د مردی بیا طرف هانا دغ مرور سر مرد بیا طرف خالیگی طرف نور سر نیست ورت ور سر کردن استودی آگو کم خر خبری جدای کردی دی مرد سوی کمیته تر از سوی دی او شپار گروپ تول دجیران کی تسلیم سی ویدی او غیر مستقیم چه جزایر آریان شهادت ورسی دی او آقا شهید کی نو شپار سو نفر تقریبا غیر مستقیم و هلمند راغلی ود دولت سری وزایسی و مگر رسمی فکر میکنم که طالبان سرتاسو پتام استی از پیلمن ولایت مرد پدی که دیر علی زلی کردی دی سوی مورد بانی مرد دیر علی زلی کردی دی داغو سر مذاکره کردی ورگل دخلاق ولسوالی تو ورگلایم اری ولسوالی تلا انسان چی بی ولسوالی تا یه پابندیم زنال لرم پدی خاطر بانی چی مرد داخل گسر پیجنو داخل گسر داشی و دغدغه نلور داخل پیمینو ملاسون نه دیسره چی مرد سوایی چوس نه سمت غذایی سایه تلا آره سایه چی ده هلمن خلق تو معلومه ده چه داشتی و کم سایه تلا ازم کم خلق ده طالبان سر ریتی لی خبری کردی ولسوالی ما ده هلمن پویلایت کی یو طالبانو جک پری کماندان مخبر شورا تراوسی او ولی صاحب تو مرد تلفن و کی داغخ پر مشاور او دلایل شمسی پنامه بانی اگر آقای دلی خبری ولسر مشوره که دخپل برند دورتو لاغ خپل دورتو به دو وقت سرکش میشه خاصا طالبان چه غوری آقا طالبان سرچ تاس به تماس کی اسپیلمن ولایت کی چه غوری چی دلبر سرسه چه دلبر سر تا کار سام سبز مر آماده ای من نه دکورش دتارا پس دکورش شوره ده شر مهم خبر داد ز بده خبر او کم نه د د پاکستان د ایسای سر چی دی خبری او کرلی چه مشکل دی آلسو خپل دا مشکلات تو راجیش زد دنیوش دو سه معلومات لرم دو کویتی زد لالیوم تا گوشت یا تقریبا صلور روزی دری روزی بکیش زر عقلیم دریش میمیم پکوتی کی درکدی چرا پاکستان دایسای سر دام اوضو حالی به هیچ مشکل نرسی یعنی ترسو چه ایسای اونو غوری دوی با زب فکر نکنم چه داغ دستوری پروسه دی مختم لارسی او کامی آبادیم سی ولی بدی خاطر چه سامه بن لادن پیدا سو آقای مرکی پیدا زایکی بر تو پنزا سامه بن لادن پیدا سو دا بر تو سرپورت دا وس ولی نورکی چه پاکستان ولی نورکی دو ما خسیاس پاکستان چون دیگه کی اندوی بچه پاساد بانی چی وزن لامد وارت جواب ورک چو زد ولارس زد افغانستان تا داغ د دو تا کسی ز شورایی زد اسلامی آمار دیت جواب ورک چو زد پاکستان او داغ همه بین لدین خالق وباسی خوب این مشکل نیست نه داد جال لدین نکانی دال داد داد تو لب پاکستان کی داد داغ دولت نخبر داد مرتضی تو لب بچه من شب پیروش سر مخلصی خوب دستی دیش اگه اکایت سوک نواهی هاگ خبر باید دوکیت دیو تن پگاتی دیو ولس پگاتی دیو خال من نکوم استاسونه خاله قهرمان یو بل خبر د هغه داده چې ویل کیږي چې کله د امنیتي چارې سپارل کیږي افغان ځواکونو ته د دې ترڅنګ مهمه خبره ده چې بیا رغونې چارې دي چې خلک باید په دې باندې قناعت وکړي په کارونو باندې بوخ شي او ځینې د بیا رغونې چارې پر مخ لاړ شي اوس په هلمند ولایت کې باید چې د بیا رغونې چارې چټک شي ځینې سرکونه جوړ شي مکتبونه جوړ شي یا نور داسې چارې دي د دې ترڅنګ طالبانو ګواښ کړی دی چې دا د اشغال یو غیر وسله واله وسیله ده دوی به ورته اجازه ور نه کړي فکر نه کوي چې دا به یوه لویه ستونزه وي د حکومت پر وړاندې وراندی بیا هم؟ حالا زخ پخپلا پا شخصی لحظ بند داغ چوک چی ده داغ جولی دو سر هر چوک مخالفت کی زما در نظر دا مردود تای یه وقت که مجده چی او گرو در روسانم دلتا و دام جایدینو تا داغ سی زیخ نور کول سوی و چه هر شای باید لنسی ولی مجگتا وکل دادی میکرویان را تا پات سول دادی بلاکون را تا پات سول تقریبا در شهر لوی برخ را تا پات سول زدی تم خواست کنم چه دیدی پدی کار که دسر تجدید نظر بکی اشغال پدی من نکیدی چه دسر جور سو یا نسو جور دا اشغال و اشغال بودن دا قضیه بل عرق دی اصلا نو بیا که دایسی اولس دا شی داسی تعبیر که چه دا نو دا دا آواز ندی دا دا اغ زرخانی آواز دی چه اغا دا دیر شکال از موش پا کور که دا جوری دو سر علاقه من دی نلیلی رازم دی موضوع تا چی دا مسئولیت انتقال سر ډیر شیان په څنګ کې په کار دي زه خپله ما مخکې تاسو ته وویل چې یو وخت موږ بله عینې تجربه عملي کړې اول
زه دغه زموږ جنگ چې دی دا دوه برخې لري. یو خدا دا چې بیرون پورې تړلې ده، یو برخې په موږ داخل پورې تړلې. دا بیرون که موږ د ولازې دپاره پر اخواته پرېږدو، راسو دا خپلې برخې ته، که موږ خپل سرحدي قوه هغه څنګه چې ضرور ده کار ورباندې سوی وای، یا یې مدیریت هغسې مدیریت وای، په ډېر لږ قوت باندې که موږ د پاکستان او د ایران سره دا زموږ مرز داسې په کیلومترونو باندې هم تقسیم کړو، کیدای شي پر کیلومتر باندې زموږ شلو یا لسونو پورې ته ضرورت پیدا شي. دا کیدای شي 45 زره خلک ورته په کار واوسېږي. ولې زه تعصب کوم چې موږ 3 لکه په شاوخوا کې قوت جوړ کړی دی، ولې دا قوت لویه برخه موږ په ګارنیزونونو کې په دیوالونو کې محصور ساتلی، په یوازې دې چې موږ خپل سرحدونه ورباندې ساتلي وای. دا زه چې هلمند ته هم تللی وم، یګانه خبره چې زما په فشاري پر دې ده چې زموږ سرحد 120 کیلومتره د هلمند سره دا باید بسته شي. زه دغه د ملي اردو کنډکونه نور ضرور نه بولم چې په کلو کې د کلو په منځ کې واوسېږي. دوی دې موقتا د خپل سرحدي قواو شاته ودرېږي. دغه هلیکوپترې چې دوی دا اوس دلته درولي دي، دا یا 2 لري یا 10 لري یا 6 لري، کیدای شي دا موږ د پاکستان د ټول مرز د کنټرول دپاره د پیلن دپاره چې هغه بعضې دوردستو نقطو ته موږ رسیدګي وکړی سوی ولس هلیکوپترو ته ضرورت لرو. درالي چې اوس یې لري هم دی، اوس کاشکې دوی د هغوی څخه سالمه استفاده کړې وای. ما مخکې درته وویل مال دغه دوی باید د هلمند دا کوچني کولکټیو چې دوی خپل ترمنځ یوه همغږي ایجاد کړې ده، که زموږ لوړ پاس چارواکي هم په خپل منځ کې دغسې همغږي ایجاد کړي او دا خپل پر مدیریت باندې د سره سم فکر راوکړي، خپل سرحدونه ټینګ راوتلي او دلته د خپلو خلکو سره ژبه پیدا کړي. دا نه چې عسکر غورځېدلی دی قرباني ورکړي، یو ځای امنیت ورته نیسي، ولې بل مامور صاحب بیا راولاړېږي دا بل مځکه خرڅوي، ستا کور پر ما خرڅوي، زما کور پر تا خرڅوي، د دې ځای پیسې پلنډه کوي، وړي په دوبۍ کې یا په کابل کې بلډنګونه ورباندې جوړوي. که دلته موږ غواړو چې د رښتیا د خلکو خلک نور سخت ستړي دي، خلک حاضر دي دې ته چې دا خارجانو ته یو ساعت بعد جواب ورکړي چې کاکا کور ودان ځای حرکت وکړي. داسې یو وخت پر دې کندهار باندې باسو، زه سړی وم چې زما پاپشاري پر دې و چې روسان دي اوله پله د کندهار ووسي. حتی ډېرو خلکو زما سره مخالفت وشوی چې ته په قصده غواړې چې کندهار سکوت وکړي. دا خبره خدای دې شروع سره کې دا وخت رئیس جمهور ډاکټر صاحب نجیب ته زه تنها ملاقات ته ورغلم. ما ورته وویل مل ډاکټر صاحب، اولینه بله کې په ټول افغانستان کې روسان د افغانستان کندهار وباسه، که کندهار موږ وساتلی شو دا ښکارېږي چې موږ ټول افغانستان ساتلی شو. زه په یو شي پوهېدم چې زموږ ولس د بېګانه سره جنګې دی، زما سره نه دی جنګي. هغه چې په خپلو سترګو وګوري 80% د 90% د خلک خپله سلا پر مځکه ږدي، دا خلک چې جنګ یې دل چې ویل دي چې روس ولاړې. دغه کرنیل امام به د پاکستان را روان شو، د 8 تنظیمو مسؤولین نظامي به ورسره و. په دا ټول لوی کندهار کې دوی 300 خلک جنګ ته نه سو تیارولی. نور خلکو ولیدل چې روس ولاړې، کیدای شي زه د خپل ورور سره ژبه. تاسو ویل چې ستاسو اردو چې دغه توانې درلودې، څومره تفاوت دی ستاسو د وخت اردو او اوسني اردو ترمنځ یا پولیسو ترمنځ؟ والله په دې لحاظ کې راواخلې زموږ اردو لا درځي ډېره غریب و. موږ د بوتل اوبه نه چښل، انګېزې له راځم د بوتل اوبه موږ نه چښلې، قرباني سم پر داسې په سټو توشکو موشکو خو دا ورشته په هغه دوړو په هغه کاروانې موږ به دا دوړې به زموږ پر وجې باندې رادغستې وي. موږ چول دا بره دا شرنګۍ ورسره کوي، ولې موږ به دوړې د وریجو سره خوړلې. خو په دې لحاظ باندې دوی ښه دي. هغه دغه خبره ده، دغه انډیوالان چې خدای لري دوی ښه په خېټه باندې ماړه کوي ساتي سره، او بل تنخاګي منخاګي هم بدې نه دي. دا دریشي مریشي و، دا ایرکنډیشن مرکنډیشن شنه باندې نه دي. فقط په دې کې دوه شیان کم بوتي چې همیشه ما پر دې په فشاري کړی ده، مدیریت د سلیکو پر بنیاد ایجاد دی. زما دی و ستا دی و تنظیم دی و ژبه دی و این دی و آن دی، دا پر توانمندی نه دی ایجاد. وخت کې چې مدیریت ضعیف سو، هلته د انګیزې د ایجاد عامل اصلا نسته نو چې انګیزه ایجاد کړي. که ښه مدیریت وي هغه ښه انګیزه ایجادوي. موږ که هر څنګه وو، موږ یو مدیریت هم دقیق درلودی او د انګیزې دپاره مو دغه مدیریت هم دا توانمندي درلوده چې انګیزه اجرا کړي، چې په دغسې وروجو باندې د عسکرو سره په یوه کاروانه کې دغه ریګ ورسره خوړي داسې فکر کوله که موږ په براور سره خوړل. نو کیدای شي اوس هم موږ یو ځل بیا پر د خپلو ټولو مسؤلینو غږ کوو چې دوی دې د خپله ځانه اصلاح را شروع کړي. لکه مخکې چې تا یو ډېرې ښې خبرې ته اشاره وکړل چې انګلیس
خپل بچی خپل زوی خپل مرسی تر المن تر ګرم داغ سنگر پوری راستی ولې زه به تاته دروښیم په دغه نظام کې لس کاله تیر سوي دي دا د جهان د ټولو امکانات سم استفاده کړی کېدای شي د یوې ورځې دپاره المن لیدلی م وي چې دا المن کومې خواته حتی د یوې ورځې دپاره د المن په مورید اورېدلی م وي نو زه هیله کوم خصوصا د امنیتي سکتورو د مسؤلینو سه چې دوی جدي په رئیس صاحب جمهور ته م پیشنهاد ورکړي چې تی د یو لحظې دپاره د یو څو وخت دپاره موږ ته د نمونې په شکل یا ولایت دوه ولایته د دغه مرض راخوندي کړه چې دا پلانی ځای شو دا پلانی تنظیم شو دا د پلانی ډله شوه دا د پلانی ژبه شوه موږ به پر واقعیتونو باندې پر توانمندیو باندې مدیریت ایجاد کړو هلته به دا امتحان کړو وبېګورو که دې ښه نتیجه ورکړه ټول افغانستان به دې خواته وغځو نو زه امیدواره یم چې د دغه دوه اصله په ایجاد سره به موږ په افغانستان کې ډېر لوی چنا سب څه فکر کوي چې دغه چاره چې پیلېږي چې د انتقال د مسؤلیت دی په ځینو ولایتونو یا سیمو کې آیا ویلی شو چې دا د افغانستان د حکومت یا د خلکو لپاره یوه تاریخي پروسه ده او تاریخي ارزښت لري؟ که یې وګټي خو واقعا له دې نه به غټ تاریخ نه هدف مې دا و که چیرې تاریخي پروسه وي او په تاریخ کې ثبتېږي نو حکومت څه شي ته اړتیا لري چې ځان ته یو قوي ټکان ورکړي چې دغه تاریخ یا دغه وخت م له لاسه ونه وځي؟ په نظامي لحاظ کله چې یو چارواکی له ځانه دفاع نسي کولی نو هغه به په بل څه پړه شي. موږ او تاسې وینو په رادیو په تلویزیون کې وګورو چې پلانی ترور شو هغه هم د یو سروال هغه له ځانه دفاع نسي کولی نو نورو نو به څنګه وکړه؟ دا خو یوه خبره ده. دویمه خبره د هلمند راغله هغه هم یارمل صاحب یاده کړه چې د دوی شورا د بل سړي له طرفه تمویلېږي حکومت څه شو؟ دا یو غټه ستونزه شوه. کېږي چې بله ورځ بله قومانده پسې راشي؟ په دې کې هم زه اوس شک پیدا کوم. درېیمه خبره په تاریخي لحاظ تاسې ویلې هو یقینا افغانانو ډېر دروند تاریخ پرېښی ده او بیا به یې هم پرېږدي دا هم د همغو زمن دي ولې به نه پرېږدي؟ خو شرط دا ده که دا حکومت کې د افغان داسې بچی پیدا شي چې هغه له ځانه تیر سوی پوه شوې؟ له خپلو ګټو تیر سوی او د افغانستان ګټې په نظر کې نیولي. تر کوم ځای چې ما اوس لیدلی او زه وینم که نه دوی ته خپله ډېره وړوکې ګټه ډېره وړوکې تر ټول افغانستانه مهمه ده. تر ټول افغانستان مثالونه یې ډېر شته په ژوند کې. نو زه بیا درته وایم د وروڼو د ټولو وروڼو د خبرو په تایید باندې چې افغانانو دا وړتیا درلوده وړتیا لري او آینده کې به هم ولري چې خپل وطن وساتي. داسې نه ده چې دوی نسي ساتلی خو شرط دا ده چې هغه افغانان چې هغه واقعا قلبا فکرا مفکورتا په ایدولوژي لحاظ باندې دغه وطن باندې ځان دغه کوي بایلي او دغه وطن د ځان ګڼي اما دا سبا ونه وایي ته ګوره موږ او تاسې په خبرو کې اورېدلي څوک دې نه خفه کېږي په دې خبره چې یو داسې خلک شته چې ویلي چې زه افغان نه یم. ګورئ کله چې داسې خبرې پیدا کېږي په یو مملکت کې که نه هغه بیا تاریخ نه شي ګټلی. بلې ښاغلی امرخیل تاسو اشاره وکړه چې تاریخ دا ثابته کړې ده چې افغانانو خپل وطن ساتلی دی. فعلا افغانان یا دغه عسکر چې اوس مثلا د نظامي دریشي اغوندي وطن له چانه وساتي په کومه انګیزه ولاړ شي چې زه وطن له چانه ساتم؟ ګورئ اوله خو دا خبره بار بار ما کړې اوس بیا کوم چې دغه جنګ خو موږ نه ده شروع کړی. دا جنګ دې وطن ته بل چا راوړی دی، حمله هم بل چا راباندې کړې ده. په هغه وخت کې چې دا حمله صورت نیسي افغانستان اردو هم نه درلود. بلکل نه. اوس دا مسله تاسو مثلا اوس اردو یا پولیس په کومه انګیزه جګړه وکړي؟ اوس کله چې دا ملي اردو تشکیلېده اول خو ضرورت نه و چې په دې باندې ملي اردو نوم ایښوی. دا د افغانستان اردو ده. په دې کې د ملیتونو ځای ورکول، د قومونو ځای ورکول، د تنظیمونو ځای ورکول دا خپله انګیزه له بینه وړي. وروره خود به خود انګیزه له بینه وړي. دا یوه خبره ده. دویمه خبره ګورئ د یو سرباز دپاره څه ضرور دی؟ د یو سرباز دپاره ضرورت ده چې ته دښمن هغه ته تعریف کړې. اساسي پوښتنه زما زه به درته څنګه یې ورته تعریفوې؟ دښمن به داسې ورته تعریفوې چې دغه دښمن د تا د خاورې د تا د ناموس د تا د عزت
د تا د ورور د عزت د تا د قوم د عزت دښمن او ته کومه جګړه چې کوي د تا دغه جګړه عادلانه ده دغه جګړه چې ته کوي دغه د تا تاریخي جګړه ده عادلانه جګړه ده او په دې کې که ته له بینه لاړ سې ته د تاریخ قهرمان ګرځې ته د وطن قهرمان ګرځې اما که دغه شی پکې نه وي که نه اوس ګورئ په افغانستان کې داسې یو حالات راغلی ده که نه دغه خلک چې تاسې اوس په پیشتر په نامه د پولیس محلي باندې یاد کړی تاسې په دې باندې څه اعتماد لري یو ورور یې طالب ده یو ورور یې پولیس محلي کې ده هلته یې پلار هم شته هلته یې مور هم شته هلته یې خور هم شته هغه په هغه باندې فشار راوړي ده ته قومانده ورکوي دی اوس د چا ومني دا محلي پولیس درته وایم دی د چا ومني چې تاسې تشکیل کړی ده او ورته وایي دا یوه خبره دویمه خبره آیا د دغه محلي پولیس او د ده اصلي پولیس که چېرته په امتیازاتو کې لږ فرق راسي بیا به دا قوت څوک سره ټولوي بله که لږ فرق پکې راسي دا خو ډېره دقیقه خبره ده چې باید ورې زه به یو خبر بلم تاسو کوم د وخت د زمان په دغه قرمان صاحب دلته راسه په یاد ده ډېر یو عادي خبر دی ډاکټر صاحب مرحوم ډاکټر صاحب شهید په وخت کې راغله چې دغه ګار ته لږ امتیاز زیات شو لږ زیات شو لږ ډېر کم په ټول اردو کې اوازه چې زه ګار د زی جنګ ته نو زه چېرته ځم خبره لکه چې کودتا ته هم په همدې باندې خبره هم دا وه که نه ویل دا د زی جنګ ته نو زه چېرته ځم ورته وویل امتیاز دی اخلي او جنګ ته به زه ځم ګورئ باریکی د ادارې د یو مملکت اداره د یو مملکت ورور ساتیری نه ده حتی دقیق فکر په کار لري بیا اداره د عسکري تاسو ته زه وایم بله عسکر څوک ده هغه مسله سړی ده چې سلاه یې په اوږه ده او که ته لږ ورځې خو تم ولي ډېره مننه کوم جنرال صاحب په کار داسې عادي خبرې نه دي کورمدان ښاغلی خروټیم دا پوښتنه ستاسو نه لرم چې اوس افغان ځواکونه امنیتی چارې سپارل کیږي او دوی ته ورورو هلمند ولایت لښکرګاه ښار نه پیل شو یو عسکر څه فکر وکړي چې زه افغانستان یا دغه ښار یا دغه ولایت چا نه باید وساتم ګورې شاپو جانه مخکې له دې چې په عسکر عسکري راسو دوه نقطې د مخکنۍ د جناب قهرمان صاحب خبرې په تداوم زه وایم چې یو مسله د بیارغونې خبره و چې مخالفین اعلان کړی چې ګویا دا بیارغونه اشغال ده او بل دا د ګویا هغه اصطلاح چې اوس وایي فیلی عسکر و به حساب لوجستیکی که مالا او دی پخوانه رژیم دی دکتر نجیب الله دی وقت یا وقفه ورتا منگ ورکو باید دا طالبان وقت که همی خم منظم عسکری قوا دلتا موجود و او زی غوالم چی داوه ما طالبان شاید دواوری زی ورز طالبان ملما هم بداخل مکران کنه که دوی عسکری قطع هم سپین اوریزی را ولدی آقای واچ و قماندان را آقای وی وی خروتای تم وی سپین اوریزی را ولدی را ولی او شاید بنورتا ماست که لوس بقوه خیر ازی اوس په مثلا سلات بنازی تاس په یک چی راول بورا راول پاشه که په دې وریزو باندې داد دوی خوراکو او الته ایران ته قوا کش کړه او چیز سه ایران سره جنگ کو ګوري دا یو انگیزه و عسکر ته باید انگیزه موجودی عسکر چې انگیزه و نه لري جنگ نه کوي یو نقطه دوم د بیا رغون پاکله ګوري بار بار زاد ما جمهور اسکرزی وینیدی چې پیارتیگان موازی حکومت جور کړی ده بار بار مثلا حکومت اعلان کړی چې دغه خارجان چې دغه پروژه مختبیایی دغه غلط کار ده باید حکومت له خوانه مختبوزی اوس د اجازه ما جمهور رئیس خبر اومده چا ونه کې کوسی د مختلفان خبر دی اومده ډیر خطر های ور کړی چې دا اشغال ده د پی آر تیگان چې موجود دی دا چې اجازه نه کوي اجازه تاسو د طالبان خبر تاییدوي چې واقع اشغال دی یو سرک چې په ولایت کې جوړیږي دا چا لپاره جوړیږي اوس ماته تاسو اجازه را کوي ګوره خرمان سب دې خبر ته مشه اجازه را کوي ماته اجازه را کوي د افغانستان د خلکو لپاره پاتې دی شاپور جان دې تاسو سوال حلوم افغانستان ځان قانون لري درسته ده اشغال خنو یې کنه ملي حاکمیت لرو مونږ تاسو بیرون آزاد ګرځو کورت آزاد زو کورن آزاد رازو هر څه جزلم سره کور او زینه اشغال نه مونږ چې تاسو دروازه دروازې شاته اسکر ولر نه نه پریدي تاسو خو نه تاسو اجازه نه تاسو زوس خبرې باندې زه اصلي خبرې باندې رازم زه اشغال نه یم زه ځان نه قانون اساسي لرم زه د افغانستان ما د افغانستان لپاره 15 کلن استراتیژي انکشافي پلان جوړ ک درې کاله په دې پلان جوړ سو چیغې مه وهلې چې کافره خارجه یا که کومک ته راغلی ته غرض مه کوه زما استراتیژي پلان سره
زه پویګم دغه جوړول دغه خارجان چې راغلي دي اساسي منبع ماسه چې بار بار کرځي ویلي دي فساد منبع دوی دي استراتیجی ملي دي پلان جوړ شوی دري کلن دري کال تیر سو 15 کلن دغه دوه کال خو پریزي تطبیق کوم یو ما په بازنګری وکړل ویل چې دومره بودیجه په لګي ګلان تر تایم د کابل د کابل ولایت د سوال اصول سوالي پلان انکشافي پلان جوړ شوی دا یو خارجي هم رانغه چې په دې پلان کې سره راس ما سره کومک وکي افغانستان بودیجه ولري او غو ځان ته زیه ول سوالي ته یو پروژه خوخه اغه پروژه اجازه دغه جمله دغه جمله کومه تقریرا هلته وای چې افغانان ته اوس بدلته وای چې یو خارجي رانه غوښته کومک وکي اجازه راکې زما دغه پلان د ما پلان په اساس دای را سره کومک نه کوي دای سلیقوي برخورد کوي زه تاسو مثال وایم زما په یو لسوالی کې تله پولې جوړ کړی دا بیا پولې تسلیم کړی دا رئیس شورا انکشافي ته حکومت چې زیه پول نن سوار انګي پلاکو ډالر په مصرف سوی دا نه قانون تدارکات زما مراد کړی دا نه حکومت د افغانستان مالیه ورکي نه نظارت ته اجازه ورکي په ټول افغانستان کې مې دریسه 15 ولې خدای افغانستان حکومت قوانين لري ځنګل خونه ده خغل زرمل وخت خبرونه پوره تقریبا خو یو پختن لرم چې دا پختنه جنرال سپ ځواک خو خروټ سپ مکمل تو غزو اپ نکړ چې د افغانستان د عسكر په کوم انګیزه باندې و جنګیږي چې زه له چا افغانستان ساتم تاسو باور په دې برخه کې څه دی زه باور لا خبرو کوم چې جنرال صاحب خبرې ته د اشاره وکړه مې چې اول خو د مقام ولایت په هلمند کې موجود دی ملي پولیس هلته موجود دی کومندانې امنیه ملي اردو موجود دی محلي پولیس موجود دی نظم عامه موجود دی دا خو د دولت په چوکاټ کې سپوره بیا موږ شورای ولایتي لرو چې موږ د ولس نمایندګان دي موږ بیا په پارلمان کې نمایندګان لرو لکه کارمان صاحب چې موږ د هلمند نماینده دی په ولسي جرګه کې موږ وکیل دی په دې ځای کې نو دا د جنرال صاحب د خبرې په اشاره دا وایم چې د وویل چې مثال دا څنګه دغه سوله چې تاسو پکې دغه واخله دا چې د دولت خو خپل کم کار او پالیسي چې لري خو دوی کوي موږ د دولت سره امژغي او امکاري پر بخت تور سره امکار یو موږ د شنو چې د دولت په مخالفت باندې کار کوي چې د مجاهدینو د سویلایلي شورا چې د دولت په مخالفت کار نه کوي بلکې په امکاري په هر ول سوالیت مر سفر نور سره کړي هر ځای تور سره تللی یعنی د نشي تو په باره کې مبارزه ور سره کړي د امنیت په باره کې د بسازي په باره کې د سویل په باره کې په هر وخت کې موږ امکار سوي ور سره نو هغه ول شورا ولایتي چې د خپل وزي په لري چې د ولسم نه کوي تاسو د امکار شورا په توګل تکار کوي دا جنرال صاحب خبر کوي نور ته مهرباني وکړه ا پښتنه دا و چې د عسكر په کوم انګیزه جګړه لچا سره ده د هلمند ولایت یا لخرګا خار زل چانه وساتمه و اوس مسله خدای ستاسو چې د مور مرور ورونه دي د طالبان طالبان د سیو بیگانه خلک نه دي مور د دې وطن خلک یو د ساده کاز دي ماماز دي د بل خلک دي طالبان سی بي دي تل دي مرور سوي دي مرور ورونه دي مرور ورونه دي مور به اڅو کوهل زل په سید کاول کا خيري رازو بیا وتر د چتل لکر کرمان سچ اشاره وکړه فکر کوي چې عسكر خپل ورور په سی ټوپک راوخلي نه چې خپل ورور نه د خار ساتمه یا د دې د خپل دولت نه دولت خو نو خپل امنیت نه دي خو د داخلي خو به القاعده یا القاعده دا خبره کوي چې طالبان زمونږ ورونه دي تا وایي چې زمونږ د اکازو دي نو اکازو نه خو څوک په دې انګیزه نشي کولای کنه چې د وزیرستانیان راځي ما په یو جلسه کې وویل یو غونډه په هلمند کې د وزیرستان خلک راغلي ول تجارت کوي ما دوی ته وویل ما د وزیرستان خلک چې راغلي هلمند ته په مرجی کې په بلد کې کدو جهاد کوي کپه د باندې دلته په هلمند کې جهاد فرض وي په رسان کې پد باندې فرض چلتم پد باندې امریکا به مارکی نو دلته کې پد باندې جات فرض الته پد باندې خبره په پښتون لارم زیار ما سره کله جواب راکې چې د خبرونه یو پوره دی هغه چې طالبانو غوښ کړی دی چې دغه بیرغونی پروژې به دوی ډنګوي خغله خروټم وایي چې دا د اشغال په معنا دی او دغه دریس سید تاسو فکر کوئ دا طالبانو خپل نظر یا دریس دی د خبر ته ګرځم بله تل ته به خبر یا چې لوی مولا صاحب یم له محمد عمر خان ویلي دي چې دغه هغه وز طالبانو ویان زبی الله مجاهد رات کوي چې مونږ نه دی ویلي هغه مونږ اساسي توپ نشي کولای چې خبره وکړي دوی اور دوی دا بل ورځ به بیر تر دی او دا خود دوی خنوم داسي او دا کار دی په ودا حالت باندې دی نه دی ولاړ د کوټ شورا دا اوس پهلن د کوټ شورا چې د درې تقسیمه سوي ده و د کوی په کوټه کې دی د کوټه څه په تلې دي څه په چمن کې دي څه په ګرځنګل کې دي څه په کمزه کې ته هم ته په شان دي لار دې نه ورکه ده خو صفه خبره ده چې خارجان و غواړي د پاکستان ایسای و غواړي ام سول راځي افغانستان کې هم به تر دغه چټلنج ټول کښینو دغه خارجان دغه امریکایان وغواړي او خپل د پاکستان ایسای وغواړي هیڅ مشکل په پاینده کې نه دی ډیر مننه کوم تاسو ټول نه چې موږ سره په دې باس کې ګډون وکړ کوم دا هر مون دوستان زموږ سره نه خبرونه پام دی زه پای ته رسیدم تر بیا د خدای په امان